أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسمو سوسو خبر په اخلاقو کې واه شهید الله نبی هغه ذکر کړی انسان کې چې کوم عیسی موجود شي دغه انسان به الله جنت لور داخل کی سړي موږ داخله بیان کړ ترغیبا یو خو بل له مصیبت چې کله انسان له متوجي شي نو علاج لري مصیبت سره مصیبت پیژندل او دغه علاج خپلول په دې کې جزې فزې نه کول د شي خوې او عادت بسړې د جنت په طرف باندې روان کی او دا ډېر مهم درس او ضروری درس دی انسان به قسمه قسمه مصیبتونه متوجي دي او قران او سنت د ټول مسله موږ ته شیګړې تحلیل کړي ده رسول الله صلی الله علیه وسلم مربي الله رب العزت خالق هغه قران کې او رسول الله په خپل احادیثو کې ترغیب دی خبره لور کړي ده چې انسانانو مصیبتونه در باندې راشي جزې فزې مکوي بلکې علاج زده کوي په دې دنیا کې به هیڅ څوک نه مګر هغه بخمه د مصیبت سره مخامخي اوس طریقه سره چې دې مصیبت لمغه اوجو په کومه طریقه باندې چې امر له قرار ورسیږي او موږ د الله خوشاله شي سورې بقره کې رب العالمین د صابرین مبارک فرمای وبشر الصابرین رسول الله فرمای چې زیره ور کړي صبر نه کوله د صبر بارک ان شاء الله کله خبره کو یو سلدري آیتونه او سړي احادیث اثار او فوائد بر قران او سنت نه غیبه ذکر شي دا صابرین انسانان سوګ الذين هغه انسانان دي اذا اصابتهم الله شکل ورشي کېدل یو مصیبت نو قالو دې شي وای چې ان لله و انا الیه راجعون موږ د الله یو موږ د الله له ورګرزو دا ډېر خوږه کلمه ورس ان شاء الله دې تشریح شي دې خوګواله سګې دي اولئک الله دې انسانانو باندې زما د خوانه رحمتونه دي ورحمت او دقشن شاباسه دي دي انسانان له الله وي شاباس افرین واولئک ودق انسانان الله د هدایت ولر دی دوی سم لار لا او مقصد لرشیدلی دي حدیث کې راځي مسعود احمد کې رسول الله فرمای ما من احد ايسو نشي شغله مصیبت ورشي او به دې خبرو کې چې ان لله و انا الیه راجعون اللهم اجرني في مصیبتي من د الله یو من بدل الله ورګرزو دا څومره مصیبت چې الله مال رسیدلې د دې مبارک انسان خې بدلی غواړم او کعي وزو مگر الله رب العزت بدله کعي وز دا غنه ورکی او دغه شان دې مصیبت به اجر دل ور نصیب شي حدیث کې راځي سید مسلم کوم راغلی او دغه شان مسعود احمد کوم نقل لې پروید د ام سلمہ باندې چې دغه کله خاون مړونو هغه ډېر خفغان په شکر کو د الله نه ورته ویلې د کلمه وا استرجاع ان لله و انا الیه راجعون او دغه دعا وایا ام سلمہ ورسره فرمایي د شریعت درسونه کې مدازي ګرځي شوی دی زما په خبرو ذهن کې دا مسله ګرځیدا چې د ابو سلمہ نه بچر د غوړه سړی مال سو ګراشي دا بر نصیب شي چې الله مال ویری د خیر منها اما قوج محمد رسول الله ورنه مطالبه د نکاح وکړه او ایسه به دغه نکاح کې دا پرې ودا دغه به شو زما وسوسه د امت مسلمه موره څومره غوړه ایواس امام قرطبی رحمه الله لیکلی دی په تشریح کې ان لله و انا الیه راجعون ودا د شي کلمات دي چې کله مصیبتونه والا دي کې سوچو کې نو دغه لپاره زیاده پناه دی چې هر مصیبت در باندې راشي دا کلمات دی ویل نو ستاره پناه زی پیدا کی او چې کوم سړی به امتحان کې واقع شي دغه لپاره د بچو طریقه را وی وجه دار رب العالمین په دې آیات کې په دې جمله کې ډېر ناشنا خبره راجمع کړې دي اولی ویل دي چې ان لله دې ته ویل شي توحید او اقرار د الله په عبودیت او د الله په مالکیت عبودیت معبودیت په دې مناسبت باندې چې الله معبود دی او موږ بندگان یو الله زموږ مالک دی ځکه موږ د الله یو چې په کومه طریقه باندې موږ له امر کې اقشان به موږ ګرځو د الفاظو کې تاسو سوچ کوئ حسن بصری دی وډانه بوختنه وکړه چې څو کال عمر دی وشپې ته کاله ډیر خیر سره حسن سیم ویتاش په ته کاله رب العالمین په طرف باندې مزل شروع کړی دی نږدې ورته نوره ځکه یو څوک چې یو مقصد لرسیږي او ډیر د وخت دا حرکت کړي دا به الته ورنږدې
تنور ونجي شوی اسری استویل و انا لله و انا الیه راجعون دې خبر له توجه ور واوخته حسن بصری ورته ډیره مزیدار کلمه دې استعمال کړو دې په مقصد باندې پويږي وې د دې دا مقصد دی چې ان لله من د الله یو د الله له بورګر زمانه من غلامان یو الله زمون مالک دی مالک شکل غلام دی او کار بشولېږي نو بیا به دغه غلام دغه مخله ودرېږي او دغه کار باره کې به ته پوښتې کوي که کاری کړي نو که تقدیر او که بد کاری کړي به مجازات او بدله سزا ده تعالی له ستر کړی دی وې دا خبره شکل هغه سړي وره نو حق حرام ودرې ورته ویل چې مل علاج حسن اوس علاج راخاره کوي دا خوش پیتاوی کلمه مزنون کړی دی وې دا څومره ژوند چې پاتې لري په دې کې خره ویل قرآن او سنت برابر احکامات لاندې چلےږي رب العالمین بس مخکینی ټول ګناهونه ور باندې معاف کړي دا ګورمو تاسو به پوره عبرت ته معنا ده ډیر عمر هم باندې تر شوی معلومات نه کیږي چې څومره وخت زموږ نور پاتې څو ورځې څو میاشتې څو غنټې څو ساعتونه څو ثانیې څو منټه دا علم الله لري لیکن چې موږ د شي وای الله د زموږ تر شوی مسله خو هوښ ولاړه لیکن اندر پر د قران او سنت صحیح تابعداري کوو تاسو موږ ناراضي شنو زموږ چې څومره ګناهونه شي د قران کې الله موږ له خبره ذکر کړي چې هغه ټول تاسو راځه په نه کې باندې واړو او رسول الله فرمایي کله زمکه واسمان په مابین کې د داخله د ټول اډه کې چې د ګنا نه وسړي په صدق باندې د الله نه بخنه وغواړي نو یاد ساته الله به دا ټول د معاف کوي زمونږ الله به هیڅ پروا نه ساتي یو عالم لیکلی دی چې کله یو بنده د توبې आवाज رب العالمین لوږي جبريل تر څو پورې الله رب عزت ورته وایي چې هغه کار وکړي جبريل لوي ته پرې د چشمه بنده څو یې आवाज نه زله عزت او خوان عالم څومره خوشاليږي زمونږ د आवाज لا طاقت هم دا غره او به دې شی ویل شو ان الیه راجعون وې دې کې اشاره ده خبره لا چې په موږ باندې به وخت مرګ راځي او موږ به دې قبرونه راوچتيږي او به به دې الله مخله ودرېګو الیه راجعون صبر سیرت مدرس کې مدار چې رسول الله ملګرو لوي ویلي وېزل چې تاسو مخامخ شي غدن سبا ربکم د خپل رب سره د الله بساسو ته بوسونه کوي د ځواني بارکه د علم بارکه د مال بارکه د قران بارکه مسند فردوس کې دا روایت راغلی چې من امام مقصد امام څوک د نبی رسول الله فرمایي چې الامام هو القران زموږ اساس امام قران دی د دې قران بارکه بل الله ته پوښتنه نه کوي چې دا مې درېګل څومره عمل لپاره کړی او دا مې یاد ساتي رسول الله د یوشي بارکه موږ تاسو باندې عریضه نه کوي لیکن د قران بارکه به عریضه کوي محجور ادا معنی چې نه د قران تلاوت کړي نه په دې معنا باندې ځم پوي کړي دی نه چرته عمل پوي کړي دی نه دعوت کړي نه د حکمیت کوشش کړي دی نه په مشکلاتو باندې صبر کړي دی زموږ درته بدل الله مخې لکېږي او دې باندې عقلي نقلي ډېر دلایل موجود دي د ارشي جوړه د دنیا جوړه آخرت زمونږ الله ډېر عادل دی عادل دا چې جنتی جنت لاړ شي جهنمی جهنم له بوزي دا په دې وخت کې چې هغه دنیا راشي د الله رحمت د دنیا کې راګریدل شي درسو پورې شي غنش کله الله رب عزت فرمایي چې اول پیدائش ما تاسو کړی دی چې هغه ګرانو هغه مال اسانه دی نو دوباره تاسو پیدائش په طریقه ولا سره مال ډېر اسانه دی کله الله ز بارانو کوم بده باندې د دې وښه دانو نه داشتي غونه سره وباسمنو په دې باندې الله قادر دی چې موږ هم قبرونو نه رابار کی په مخله مودري بربند بولاړو رسول الله فرمایله کړه چې له بچي سړی بر پیګو ملائک به ودري عائشه رضی الله عنها ویل یا رسول الله داخله بده یو بل عورتون لنو ګوري د شورت شه د ارشه لپاره ناشنا شان دي انته به خبر به سوم نه ګرځي دا مخکې قومونه چې الله برباد کړه دا دلیل دی په دې خبره باندې چې موږ الله په قیامت لرا ولی وجدار چې د لوی بدمعشان برباد کړي دي فرعونین دي ثمودین دي عادین دي وغيرها دا نور او یقین مسله په دې خبره باندې کوي چې د ټول کارون روزو غوړې واځي الله لاله حدیث کې مدارجي و افضل الايمان ان تعلم ان الله معك حيثما كنت بهترین ایمان درجه ته بده عقیده لري چې بکم ځای کې ما تق الله ګوره ما ګوري شپه دا کورز دا یوازې کوملګری دي سید ابن جبیر فرمایي ویل چې کلمې چې نبی له ورکړې شوین دی کدا چرته یعقوب له معلومه نه هغه بده شنه ویل چې زما افسوس او زما دردونه په دې یوسف باندې هغه به دا خبره کړې چې ان لله و انا الیه راجعون دا زمونږ محمد رسول الله خصوصیت دی زمونږ ابن ماجه کې روایت ده د فاطمه بنت الحسن نقل هغه خپل پلان نقل کې هغه فرمایي چې محمد رسول الله فرمایلی دي وی چاله چې مصیبت ورسیږي او دغه مصیبت یاد شو به ویل چې ان لله و انا الیه راجعون رب العالمین بدل اجر ولکی څومره مصیبت چې دلته شیدل او عمره بلکې دغه نه زیات صبر به ضروري دی خامخا مصیبت به ویل شي سلا اهل علم فرمایي هر هغه شی چې مؤمن هغه خپکای نو یاد ساده دا مصیبت دی او په دې ټول مصیبتونو کې لوی مصیبت چې هغه ګره د دین مصیبت دی
زموږ اوس مصیبت دا ډوډۍ نشته زموږ اوس مصیبت دا منه چې کاروبار نشته او ګاګ نشته لري پیسې خطه شو پورته شوي ومه ګټلې ومه بیللې دا ټول مصیبتونه لري که اصلي مصیبت دا چې د انسان د دین مسله ده کله دې کې دل zarar متوجي شو دا ور باندې پونه شو ور سره برباد دي اسه یو حدیث تاسو له دې مصیبت باره کې تاسو ګورئ رسول الله ملګرو لوي مفلس شاله ویل چې صحابه ویل یا رسول الله فرش ظرف درهم او دینار چینه لري وینا یو سړي ډېر عملونه کړي د غرونو په اندازه عمل به غي دنیا له وړي په دې دنیا کې به انشاء الله کنزل کړي او انشاء الله به رد بد ویری د شابه غیبت کړي الله به د نیکی اغله ورکی او به هم د خلکو قرض ور باندې پاتې دغه بدی برابر د دې پر سټ باندې بکی خود لري شو دا به ایسه به جهنم لروان شي مخکې ودرس کې دا ویل شي وو یو چا چې غیبت وکي هغه د ډیره تخبره ولګل څه پچې کې کجوري وې تاسو ما سره ډیر احسان کړی چې هغه دنیا له مال نه کیږي ګره هغه بدر نه اخلم ما خود مر بدله بل نو د وسه سوا هم دغه چې کجوري مې درولې نن د خپل ژوند ګوري زمونږ د ناس ګوري زمونږ د ولاړ ګوري مجلسونه ګوري ټول کنزل ټول غیبت او دروغ د دین نتیجه دار چې زمون څومره کې عمل نه دی هغه موږ برباد کړو د پردو خلکو ګناونه مبزامه در بار کړو بعد دغه جهنم بالله او بوزیما مصیبت زوی مصیبت هغه کې د دین دا به انسان وړي کې نه غني اکرمه شه فرمایشه محمد رسول الله دی وای ورس مړ شولا نو وی ویل چې ان لله و انا الیه راجعون ویغه ته دا خبره وشو چې یا رسول الله دم چرته مصیبت دی چې سړي چراغ مرشي بجلی لاړ شي رسول الله ورته نعم او هر هغه شی چې هغه مؤمن له ضرر ورکی بس دغه مصیبت ده که چپلې دی وشلې دا او که بیل دی ماته شو که جامې دی وشلې دی که یو خفغان مسله سره مخامخ شنو اته وای چې ان لله و انا الیه راجعون د دې په ایواز کې بس موږ الله تعالی ډېر قوي شی درکې ورس ان شاء الله یو حدیث به ذکر کړي ابو ذر فرمای وېزه د قبر باندې غاړه باندې و وېزما بچي وفاتو هغه دفن کولو وکله مې اراده و چې ضرورم وې په دې وخت کې د مال ویلې چې زه زیر نه درکم یا ابا سنان ما ورته بیان وکړ و محمد رسول الله فرمایلی دي صحابه کې څومره خپل کمال دي هغه ګر قرآن او سنت او رسول الله په حدیث باندې وبل تسلی پویا خلکو خیره دې حدیث له متوجي وې د الله نبی دا ویل چې کله د مسلمان سره یو سړي بچي مرشي نو ملائکه رب العالمین دا و چې زما د بندا هغه بچي تاسو قبض کې هغه ورته وشي او بالکل هغه من قبض کې روح مراوړو وې زما د بندا سره میوه چې تاسو را واخصنو هغه څه ویلي وې هغه ست الحمد لله ویل چې ان لله و انا الیه راجعون الله رب العزت وې دي ملائکه لا وې زما د بندا په جنت کې کور جوړ کې وغیل نوم کې د بیت الحمد ګوره بچي خو دې مرش پلار خو دې مړ شو بل خپلوان خو دې مړ شو او په دې وخت کې تاسو ویل چې ان لله و انا الیه راجعون دا بچي محمد رسول الله ذکر کې چې بده باندې انسان له درد رسیږي تا چې دا کلمه ویلې نو د دې نتیجه دا چې رب العالمین تعالی په امدی باندې جنت کې کور جوړ کی کوم څومره جزې پځې وکړو کدا ټول د جلالت کار موږ سره په دې شړا کې شریک شو دا مصیبتونو کې شریک شو دا پریدونه وکي څه مخاله چې اګه مړ بشر د بیره ژوندې شي نه زمونږ الله خفا او هغه مصیبت هم موږ باندې ولاړو ام سلمہ فرمای چې مر محمد رسول الله نو ورېدلی چې کله انسان له مصیبت ورسېږي مخکې حدیث مونږ ویلي دا به ان لله و انا الیه راجعون وای الله بخمه دل غره بدل راغینه ورکی به دی ویل چې ما به دا غره بدل کته چې دا بسو کې هغه تقو چې محمد رسول الله زما په نکاح کې الله را وسو زغل الله په نکاح باندې ورکړو زمونږ الله به فرمایي چې بدی خلکو باندې زما رحمتونه دي او افرین دي په دې باندې دا رب العالمین نعمتونه دي پر صابرانو باندې خو اق صابران چې غو ان لله و انا الیه راجعون وای زجاج فرمایي د الله دغه بکنه او سنا حسن دی ویل چې صلات څه مطلب چې کله مصیبت در تراغه او صبر دی وکي نو زمونږ الله به ایسه صد ټول ګناهونه معاف کړي او صد توصیب به وکي ملائکه باندې دې ته ویل شي د الله د رحمت مساله رحمت د امر مصیبت لري کول او حاجت پوره کول دا به د الله صفت دي چې کوم دغه د شان سره مناسب د دې وجنه د الله رب عزت په دې نمونه کې باید سړی کوم عقیده وساتي دل لږ متوجي چې اکثر خلک به دې خطا شي ځان له وې اهل علم ایسه به دې کې وخويږي موږ د شوي د اهل سنت والجماعت مسلک دا دی چې قران او سنت کې د الله څومره نمونه ذکر کړی شوی دي موږ یې منو چې کوم دغه د شان سره مناسب معنا لغوي معلومه ده الله نبی سپارو لکه څنګه چې تفویض ولا دا کار کوي تشبیه هم نه کوي تحریف هم نه کوي تاویل هم نه کوي موږ دا د الله شان سره مناسب کما یلیق بشانه
د شمو چې د الله رحمت نشي او رحمت راشي نه به بزړه راشي او جزړه راشي به بدن راشي به باجزه راشي به احتیاج راشي ته خدای الله قیاس پر نظام باندې کړی دی شیخ الاسلام ابن تیمیه فرمایي وی الکلام فی الصفات کالکلام فی الذات د الله د صفاتونو باره کې بده شي عقیده لري لکه د الله د ذات امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ فقہ اکبر کې نقل دی د الله سترګې زمونږ د سترګو غوندنه د الله لاسونه زمونږ د لاسونو غوندنه د الله نفس زمونږ د نفس غوندنه دغه خندا زمونږ د خندا غوندنه دغه تعجب زمونږ د تعجب غوندنه دغه استوا زمونږ د استوا غوندنه دغه راتګ د پاس اسمان له شپې په اخره سګ زمونږ د تک غوندنه کچا په دیت کې معنا د قدرت وکړه ګوره دا معتزلی شو استا دا معناګانې به تکای معنا لغوي د دې وجنه مختصر کتاب العلوم امام زاهبی په کې لیکل کړي دی یو سل نمبر صفحه کې امام مالک صاحب چې بوختنه وکړه الله د استوا په اړه کې وی معنی معلومه را کې په مجهول له ایمان په واجب دی ګوره سوال ته بدعت دی قیاسونه میسونه وکاینا عمر صاحب ویل دی آیات کې الله رب عزت موږ له دوا انډیرا کړی دی یو سرباره په دې طریقه باندې یو ځای کې دا خبره ذکر کړې ده چې بده خلکو باندې الله رحمت دی او د هدایت والا دی او په دې باندې افرین او شاباسي دا دوه اجرونه به الله رب عزت دی امت لور کړو نو اهل علم فرمایلی دي وی چې کله انسان ان لله و انا الیه راجعون او وی دې کلمه کې سناشنا خبره موږ تاسو سره معلومه شوي اوس ورته متوجه مصیبت خوراغه علاج څه دی خلک دې مسلې صحیح حل وباسا پدې کې دوه اصلونه او دوه قاعده الله رب عزت موږ ذکر کړی دي چې د انسان د مصیبت په وخت کې غلط تسلی ورکړي اول دا بندا د اهل د مال دا ټول رب العالمین ملکیت دی د دې وجه موږ د الله غلامان یو زموږ د بدن په مقابل کې موږ جنت را کړې دا موږ بده ځای کې استعمالول نه شو چې کوم ځای کې موږ وغواړو بلکې حق ځای کې به استعمالو شي کوم ځای کې هغه وغواړي شیخ الاسلام ابن قیم فرمای الفوائد یو جل کتاب لیکلی دی به د الله د نعمتونو شکریا دا چې د خپل بدن په حق ځای کې استعمال کړي چې په کوم ځای کې هغه درنه غواړي مال په حق ځای کې استعمال کړي چې کوم ځای کې هغه درنه غوښته کړي دا الله زموږ سره د شعاری او سوال غونډي خو دلې ته سره خیر د یو امانت دی چې سره کېږي به ته مطالبه کوي نو آیا هغه سره به سره د امانت درکې کې به در نه کی هغه به شرط بده باندې خپشي دا بچي او دا مالونه اوس موږ دا بدن دا ټول موږ سره الله امانت خو درې دي دا کله چې موږ نه کله وغواړي په کار دا چې موږ باندې خوشاله شو چې د الله څومره ښه دوستانه موږ سره وکړه موږ سره امانت کې خو د وجه موږ نه وغوښتو دویمه دا خبره به د آیت کې الله ذکر کړی چې د انسان مرجع واپسی الله نه دا اقص موږ یقیني مالک دی هغه موږ خالق دی هیڅ د الله نه بچ کې دی نش بلکې دې الله خپل بورزي او لکه څنګه اول کړه موږ دنیا راغلی او بغیر د مال نه او بغیر د اهل نه او بغیر د خاندان نه لیکن د الله مخله به موږ وړو حسنات او سیئات نیکي او د قشم بدینه ته اوس ګوره چې تاسو څومره نیکی کړې د څومره دې بدی کړې موږ د الله مخله د عمل سره به ودرېږو دې عمل سره حدیث را بیان شو امام الاصول الحديث محمد ناصر الدين الباني رحمه الله صحیح کې روایت پیش کړي پر روایت د ثوبان رسول الله فرمای اسه کې ته سوچ کوا و ځ خپل نیکي لدی وګوره او به ته وګوره چې د نیکي موږ څومره ساتو وی په ورځ قیامت باز خلکو به دې عملونه کړی لکه د غرونو په اندازه باندې الله رب عزت ورته راوړل شو دا ټول به برباد کی ثوبان شبیر یا رسول الله داخل سوق دی ودا اق انسانان دي چې منځ وخت راغلي مونږه کړي د روزه وخت راغلي روزه نیولې د دعوت وخت راغلي دعوت کړي د جهاد وخت راغلي جهاد کړي خو ولې مرز نقصان پکې داو چې خلک به یو رقم ته عمل به کو چې بزان له شو بل رقم ته عمل رسول الله فرمایي د دې خلکو ټول عملونه الله برباد کړي صحابه دې حدیث سم وجه قول ایمان خو دې ویل چې د خلکو سره یوازې بالکل د الله سره دی ور به یو کیفیت باندې ته اوس پر ایمان په ګورانو د الله مخرب انسان د نیکه او د قشان د بدی سره ولاړی وسه د دې علاج سره علاج اهل علم فرمایي ناشنا خبره ده له متوجي انسان بده چې عقیده لري چې کوم شی رب العالمین مال لیکل دي هغه زمانه خطا کیږي نه زما په باره کې ټکر لیکل او زما په باره کې تاوان لیکل او زما په باره کې د مرګ فیصله لیکل زما په باره کې د مرز لیکل زما د بچي او زما د پلار او زما د مور او زما د بل ملګری دغه باره کې الله د مرګ او تاوان فیصله لیکل دا سمو خیال چې الله لیکلو کې آیا باغې کې به تبديل راځي نه من به یقین لرو په دې باندې چې د الله چې داس من خالق دی هغه د لیکل کړي او د الله امر راغی په دوړ سترګو باندې موږ دا قبول کړي دله مطلب به کوي قران کې الله فرمایي هیڅ مصیبت چاره به اسمه کو تاسو نفسونه کې نه راشي تاسو لا مگر دا ټول موږ تقدیر کې لیکلي مخکې دا غیر وجود نه د مصیبت په وخت کې انسان جزیونه کی او شکل نعمت او مالداري الله درکړو شهري درکې بدمعشي ونه کی الکه د اعمال مال الله را کړی
دا مرز ما باندې الله را وسونه ول په دې مال بدمعشو کوم ول په دې مرز کې جزې فزه وکم الله چې تر عزیز راځي دوی ملاش بګیدارې چې تعالی کله مصیبت راغی نو یو خو استاد بچي مرش او بل خو په جنت کې الله تعالی یو بلډینګ او تعمیر بیت الحمد جوړ کړي ته اوس په دې دوړو کې سوچ وکړه چې قیمتي داده چې په دې مرګ بچي باندې موږ جزې فزه وکړو کنه هغه تعمیر ځان لوګ غټو تعمیر غټل نو کله چې هغه کې ستانه نظر بن شو تا باندې یو مصیبت نه چې د مصیبتونو د شو باران را برابر شي ته به دې لخه پکېږي نه دا دنیا ختمېدون کې مصیبتونه که په ما باندې څومره راشي زما مهم څه دی هغه جنت ته او التمال الله په خپل کور جوړي نو هغه ولې په دې جسم په باندې خراب کړ دا دوړ چې کله سړی سره مقایسه برابر کی نو دله به دا مصیبت په مرتبه د نش باندې ښکاری دا به ورته هیڅ هم نه ښکاری مصیبتونه به چې به موږ لرازي صبر به انسان ور باندې کوي دریم دا شای علاج علماء داری کړي تعالی چې کله مصیبت راغی ته دې شي وایا چې ما باندې خدا مسله راغلی د مرګ پلار مې مرش زما پلار ډېر مهمه کوي د زما کې بسر باندې محمد رسول الله ډېر مهمه زما دا والده ډېر مهمه او کده قشند محمد رسول الله به بیني شغه د ټول امت میندري او زما دا ترونه ډېر مهمه کړه محمد رسول الله حمزه کاکا هغه ډېر مهمه زما دا دیوالان ډېر مهمه کړه رسول الله هغه ملګری مصعب ابن عمر او خالد دی او داخل او سعد صاحب دی هغه ډېر مهمه چې پاغوي باندې کله دا مصیبتونه راغلي دی هغه جزې پجنې دي کړي نو زه ولې جزې پځه وکم کله چې شی عام شي او په نور شیونه کې تاسو سوچ وکئ بعد دغه انسان له مصیبت اساني کی دا نشه علاج ډېر ښه علاج دی یو کتاب ځان له بازار کې واخلې په عربي کې لیکل لا تحزن او پښتو کې دغه شوړن یو عالم کړی دی مخه پکېګا طالب دا مصیبتونه هیڅ مصیبتونه نه ښکاری کله چې زمونږ د الله په ذات باندې او د الله په تقدیر باندې پوره یقین راغی او چې کله مو یقین نه بیا به دا خبره کو چې الله دا مونږ درېدلی او دا تاوان دی او دا ټول په دې کارونه کې باندې او دا پلار مې باندې او دا زم باندې مکل یو خامنډو یو کله بل خامنډو هیڅ چرته ورو پم بګینه غټو نه کله چې دی ویل چې بده کې زمونږ خیری لکه رسول الله فرمایي ترمذی کې روایت دی الله رب العزت چې کله یو بنده له اراده د خیر وکي وي د دنیا نه د لري ساتي لکه څنګه چې تاسو یو مریض د وګونه لري ساتي دا خو څه نقصان نه دی چې سړی دی غریبي کله چې مالدار شو باغی کې د الله او د الله رسول له حکم برابر چلےګا هغه به کمال دا به د الله فضل دی ځکه هیڅ یو سړی نشته په دې عالم کې مګر هغه باندې خبخه یو امتحان راغلی چا باندې د امتحان راغلی چې هغه محبوب لاړو چا باندې د امتحان راغلی چې هغه په سر باندې د دشمن گزارونه لري او د دنیا د شرونو شیخ الاسلام ابن قیم فرمایي دا څه خوبونه دي سوري دي ختميږي لګ به وخاندي او زیات به ګوره به وشاړي په دې دنیا کې لګ زره خندا ده او زیات جړا ده لګ به خوشاله شو به غمونو ګوره به خفای کله مسجد واقع ډیر وخت به ګوره تمنش عبد الله ابن مسعود فرمایي نشه خبره کړې ده هغه سویل لري وې دا اړ خوشاله به شورو سره به خفغان شتا وې هیڅ یو کور نشي چې هغه خوشالي نه ډک نشي الله بخمه خدای به غم به راولي د سیمه کوم چې بس خوشالي ده غم ځان سره یاد ساته هند بن نعمان فرمایي وې وخت موږ د شو چې په ټول انسانانو کې ډېر مالدار او زموږ حکومتونه ډېر زیات و لا ماقام مازیګر د انور ډوب شوی نو ماقام کې وې چې په ټول انسانانو کې موږ کم شو مالم زمنګ لاړو مرګونه په موږ باندې رااله د دې وجنه د خدیجه سره چې د محمد رسول الله نکاح کیدا د خدیجه د تر زمانه ویلې محمد صلی الله علیه وسلم خوري رچت اخلاق لري خو مالک مده زګر ډیرو خلکو منځ سره په دې مال باندې دا څو گاډي لري او څو بنگلي لري او څو دکانونه لري او څو شرکتونه لري دلته کم دکان دی او الته کم دکان دی ابو طالب ورته ویلې و دا مال خو دې لکه سورې کله ویو کله نه به ختمي کی دا څه مسله ده ګوره دغه هنده فرمایي وې د ورځې په اول کې موږ وزیران شو رئیسان شو لیکن مازیګر شوه نو ماقام شوه نو چې الله هر څه موږ واخص الله ګوره به دې ذات هم دی انسان به تقریبا قطن دوکنش فرقتو بنو باندې بل سنه نه و یو ورځ ډېر انتهایی مالدار شو او ډېر پیسې ته خوشاله کوا ژړلې چاته پښتنه وکړه چې ولې ژړې وینن خو ما په خپل اهل کې مالداري وکړه خو یاد ساده دې خوشاله به بخمه باندې خفغان راشي حق خفغان مې اسمان نظر راغی اسحاق ابن طلحه فرمایي زور باندې ورس ور داخل شو ما ورته ویل چې ولې دا سترګې نه دی وخت روانې دي وینن خو موږ په دې ټول انسانانو کې مالدار یو خود شي وخت په موږ باندې راشي چې به موږ په ټول کې غریبانو لا ما کم شي ونه چې رښتیا مر باندې غربت فیصله رااله او بل ناشنا علاج د مصیبت دار دل متوجي کوم څومره وشاړو موږ سره څومره ملګری په دې کې را شریک شي آیا په دې شړه باندې به دا مصیبت موږ نه ختم شي ختمي کړي نو ولې به اجازه پسې کو تسلیمي او بل ناشنا علاج داري د شي ځان لرا ولکه اوس ما شړا وکړو د مخ می واله دا غریوانونه می وښته ولو پرېدونه می وکړو ناشکرې می به وکړه د یو لوی تاوان سره مخامخ شم چې الله مالا پاقیدونه کې کم تیر کړی دي انسان دغه تاوان سره شکل مخامخي کې واغې ځان لرا مخامخ کې نو بیا د مصیبت ول ډېر اسانه تمامي ډېر وړي کې
او بل ناشنا علاج دار کې ته څومره جزې پځه کې ګورستا دشمن به تا باندې خوشاليږي ستا دوست در باندې خپه کیږي او زمونږ د الله غصه په دې باندې زیاتېږي څه د خیال چې دشمن منګه خپه وساتو کنه خوشاله خپه به دوساتو سمو خیال چې دغه دوست منګه خوشاله وساتو که خپه خوشاله وساته څه د خیال چې رب العالمین منګه خپه ګزار لو کنه دغه شان هغه منګه خوشاله شي خوشاله دا په هغه وخت کېږي چې مصیبت در باندې راغی او ته په ټوله کې د صبر دروازه خلاص کړه او ځان د صابر جوړ کړي نشه علاج علماء دام ذکر کړی لري د صبر به ورسته لذت راځي خوشاله نه راځي بعضی سلف ودا ویلي وکدا مصیبتونه په دنیا کې نه قسم په الله موږ په آخرت کې ډېر غریبانان وي امام ترمذی او حدیث نقل کړی رسول الله فرمایي چې په کوم شړی باندې مصیبت راشي هغه ور باندې صبر وکړي په دې دنیا کې چې الله کوم تقدیر دوی لور کوي داروغ انسانان بده شي وي چې الله کاش کې زمونږ د بدن نه بده بیتګانو باندې کټ شي وي خو چې اوس دغه شي نه مونږ ټیلی وي دې باندې تاسو ګره خپه نشئ خو بده شرط باندې چې انسان په صبر وکړي رسول الله فرمایي چې د انسان په خپل کې اغزه ما چې دا په صبر وکړي الله درجه اوچتای د سرنه چې د دوستر رب العالمین والي او دور باندې صبر وکړي الله د دې په مقابل کې د جنت ورکړي دا شي نه بر مخامخ او بل نشه علاج داري چې انسان لکه مصیبت راشي دا ور باندې دا سوچوي کې کزما رضا مې پیراله د الله رضا او خفغان مې پیراغه د الله خفغان دی کچیرته مجازي پسې وکړه د برباد شو انسانانو په نمونه کې بزمان نمونه کړي شي او که صبر مې وکړو د هغه الله له دوستانو بارکه بولی کړي شي دا شي نه سړي ځان له مخامخ د رسول الله سره ملګری حدیث کې راځي مسند احمد کې امام ترمذی ټول نقل کړي پر روایت محمود رسول الله فرمایي وان الله اذا احب قوما الله رب العزت قوم سره مینه وکي مصیبت کې واقع شي څوک چې راضي شو الله بدل راضي شي بدله ورګي کا او څوک چې بده باندې خپه شو رب العالمین بده باندې خپل قهر نازل کی دا ګور ورته الله لیکلی او بل نشنا علاج داري چې انسان په شی بده خبره باندې چې دا کده جزا کې اخر لور شي نو اخر به بیرته صبر لراځو که بنه راځو لګ متوجي زمانہ بچي به تور مثال مرشه او جړه یو ورځ بس مرز الله سب راټولي که بنه راټوليږي چې راټوليږي ولې د وسنه راټولم چې الله خبر کیږي زمانہ هغه ورڅ شي باندې پاغي عاقبت باندې سوچ کوا رسول الله صلی الله علیه وسلم چې هغه جړل یو خبر خوا کې ورته ویل صبر کوه الله به اجر درکې هغه ورته ویل چې الیک ان خپل کار کوه دا خو ستاسو بچنو تعالی څه تکلیف دی چا ورته ویل ودار یو پیژندل وینا ودا خو رسول الله دا کزه بشوره له ویل یا الله نبی زه پوهه نشم الصبر عند الصدمه الاولى د صبر اجر په هغه وخت کې رسیږي چې اول وخت کې شله مصیبت متوجه شو خو خامخا صبر تکای اول وخت کې صبر ان لله و انا الیه راجعون ویا او بل نشنا علاج پکې داري بهترینه دوا ده چې په دې کې د رب العالمین د رضا سره اسما موافقت الله ما بارک دې فیصله کړو چې دا مرګ د باندې تکلیف الله ستاسو د رضا سره خپل رضا کار کوي ستاسو چې بکم شي خوشالي الله زم په خوشاله شو وجه دا چې څوک د چا سره مینه ساتي هغه محبوب چې بکم شي باندې خوشالي کوي دا محب هغه شي غوړه کوي نه غوړه کوي قرطبي لیکلي دي لو كان حبك صادقا لاطعته ان المحب لمن يحب مطيع ویتا چې چا سره مینه نو پکار دا چې هغه هر خبره ومني هغه چې کوم مصیبت در باندې راوسول نو ستوس پاغي باندې خوشاله شه جزي پزي پیونه کې نو بعد دغه به الله رب عزت به تعالی علاج در نصیب شي نشه علاج علماء دام ذکر کړي چې دا ډول لذتونه د دنیا لذت چې جزي پزي حکم داسنه پکې می خالی شي او د آخرت لذت داسنه لره مخامخه چې اجر به بخمخه تور باندې پوي شي او په دې باندې پوي شي چې د امتحان ما باندې چاره وسته احکام الحاکمین اي هغه ما باندې ډیر پوي دیو کنه دی هغه ما باندې ډیر مهربان دی کنه دی لیکن هغه چې ما باندې راوسته نو زما ورته ډیر رضا ده زموږ مثال به شي لکه ماشومان غوندې ماشوم چرته دوی بشکاری کوي لیکن ډاکټر ورته په علاج خو دلې دی دا صبرونه دي د دې وجنه شیخ عبد القادر په نامه باندې عالم دی هغه خپل بچی له وصیت کوي وې دا مصیبت دی وجنه نه راځي چې تور باندې برباد شي دا دی وجنه راځي چې ستاسو صبر او ایمان واسمای چې ته څومره مرتبه کې بل د دنیا د محنتونو چې پر انسان باندې رانه شنو داسلي به کلکیږي تکبر په دې کې راځي دغه مصیبتونه دي د دې وجنه مفسرین دا خبره ذکر کوي وې دا تخفیفات د الله کم چینه دي چې د سرکش انسانانو باندې راولي که چیرته هم داسې حتمن وي او خوشاله نه وي سمو خیره چې په دنیا کې مننده شي امن وي ټول خلک بعد ماشان وي دغه دا علاج الله خو دلې بل علاج پکې نشنه د دنیا تر خواله او د آخرت تر خواله دواړه مخامخ کوم سخت تر خواله لري د آخرت انسان چې کله بده باندې سوچ وکي نو دا باندې به د مصیبت ډېر اسانه تمام شي د دې وجه رسول الله فرمایي چې دین د اسلام د یو خوینه لري چې کله انسان درې سو شپه ته پاږي کې سب چا بزان کراو صلی الله به جنت داخل کیو دا د مصیبت په وخت کې صبر کول او جزه پځ نه کول
الله رب العزت موږ تاسو د قران او سنت بصیرت نصیب کړي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علیه و صحبه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.